السلام علیکم. دا ویډیو سپیشل د خلکو لپاره کوم چې د سوپ خوراک شوقیان دي، کوم چې بازار کې سوپ راځي او هغه استعمالي روزانه خوري. دا سپیشل د هغې لپاره ده. یارو مونږ خو د ډېر زیات نقصاندې اثرات دي د سوپ د خوراک کوم چې په بازار کې جوړیږي. او هغه تاسو ته پروف پیش کوم، ثبوت هم درته پیش کوم چې څنګه نقصاندې اثرات لري. دا ګورې په لومبي نمبر خو چې کوم سوپ په بازار کې خرڅیږي نو د صفایي نظام، د صفایي سیستم د هغې ډېر زیات ګډوډ وي. څنګه ګډوډ وي؟ کم چمچ کم کاشوغه باندې تاسو سوپ وڅکئ، کم پیاله کې چې تاسو سوپ وڅکئ، تاسو به کتلی چې هغه بیا په څه صفا کوي. په کپړې اکثر صفا کوي، په لمده کپړه باندې. دا خو صفایي نه شوله. دویم یو بالټۍ د اوبو ایښې وي او هغه ټول کپونه چمچ یې په هغې کې چې کومې اوبه پرتې په هغې کې صفا کوي. نو هغه اوبه بدلیږي نه، لکه څومره پلیټونه چمچ چې وینځل وي په هغې کې وینځلی شي نو هغه نقصاندې اثرات چې کوم دي هغه په بالټۍ کې وي نو هغه بل پلیټ پسې داسې منتقل کېږي. څنګه نقصاندې اثرات؟ ګوره، یو مریض رالو، اچ پایلوري پازیټیو دی، هیلیکوبیکټر پایلوري یو بکټیریا ده. په معده کې وشي، معدې السر وشي او هغه جراثیم سره بیا معدې زخم وشي، نورې مسلې ورسره راځي. نو چې هغه مریض هغه کاشوغه باندې خوراک وکړي، هغه لوښي کې خوراک وکړي، هغه صفا سوتره صحیح نه شي او بل صحتمند کس هغه کې خوراک وکړي نو هغه جراثیم چې کوم دی هغه صحتمند کس ته منتقل شي نو د معدې مسلې ورته شروع شي. دغسې که د هیپاټایټس مریض راشي، د زیړ زیړي د تور زیړي مریض راشي او په هغه لوښي کې خوراک وکړي، هغه چمچ استعمال کړي صحیح طریقې سره، خو هغه ونینځلی شو، هغه بالټي کې ورغوپه شوه په ګنده اوبو کې، نو هغه چې کوم جراثیم دي صحتمند کس ته منتقل شي نو زیړی، تور زیړی، زیړ زیړی او اچ پایلوري دا په دغه وجه خورېږي چې الوده لوښي، الوده خوراک خلک کوي. در دې یو نقصان شو. دویم، ګوره تاسو به کتلي که نه چې دا سوپ چې دی راوړي نو یا د پلاستیک بالټي کې راوړي یا د پلاستیک ډرم کې راوړي. هغه ډرم الریډي اوپریز شوي، څه کیمیکلز پکې راغلي، بیا دې صفا کړی وي، هغې کې سوپ راوړي. دا پتیله کې کله هم نه رادېږي. دا تاسو نوټ کړئ، تاسو لږ پټۍ باندې لاړ شئ چې کوم دی کې تاسو سوپ خورئ او انتظار وکړئ دا چې کله سوپ راوړي نو په بالټي کې پلاستیک، مطلب د پلاستیک لوښي کې به راوړي یا یې په ډرم کې راوړي. دې کې یو کیمیکل بي پي اے، هغه ډېر زیات نقصاندې اثرات لري. ګوره دغه کیمیکل کله منتقل کېږي انسان ته؟ دغه پلاستیک لوښي کې چې کله ګرم خوراک واچولی شي، دغه ګرم خوراک سره لږ لږ شامل شي، هغه خوراک انسان وکړي، معدې ته لاړ شي، دغه جراثیم، دغه کیمیکل چې کوم دی دغه معدې ته لاړ شي. چې معدې ته لاړ شي، ګوره ګردو نقصانات، د جګر مسلې او بل چې کومه غټه بیماري ده د کینسر، دا تاسو خپل هم ریسرچ کولی شئ، تاسو کتلی شئ، ګوګل کې کتلی شئ چې دا غټ وجه چې کوم د کینسر ده نن سبا هغه د پلاستیک د سیز استعمال دی او په پلاستیک لوښي کې ګرم خوراک خوړل دي یا هغې استعمال دی. نو دومره غټ نقصان دی ردی. نو تاسو خپل اندازه وکړئ چې دې نه پس هم تاسو بیا دا سوپ وخورئ. بل د بازاري سوپ چې کوم دی دې کې آرټیفیشل رنګ اچوي، آرټیفیشل فلیور پکې اچوي، مصنوعي رنګ، مصنوعي ذایقه پکې اچوي. تاسو به کتلي چې تاسو د هغې په خوا باندې تېرېږئ نو که تاسو سوپ نه هم خورئ خو تاسو باندې به یو عجیبه غوندې ښکلې خوشبو راځي لکه د غوښې یا د چکن. خو دومره تیزه خوشبو خو د چکن غوښې نه وي که نه، نو دې کې مصنوعي رنګونه او مصنوعي ذایقې اچوي. نو مصنوعي رنګ، مصنوعي ذایقه پخپله یو بیماري ده. په سوپ کې د ټینګوالي دپاره د غاړهپن چې پکې راولي نو دې کې یو قسم له پاوډر یا کیمیکل اچولی کېږي، نو هغه هم صحت لپاره ډېر زیات نقصاندې دی. بل په سوپ کې د سوډیم یعنې د مالګې مقدار سې واچي، ځکه چې دا نمکین وي، په خلکو باندې ښه لګي. نو تاسو اندازه ولګوئ چې تاسو کله سوپ وخورئ نو ستاسو په سر به درد راځي. ولې درد راځي؟ دې سره بي پي های کېږي، ځکه چې تاسو سوډیم انټیک سیوا کوو، د مالګې مقدار مو ډېر زیات سیوا کوو. کله چې د مالګې مقدار بدن کې سیوا کېږي صاحب صبح بلډ پریشر های کېږي. ګورې زما د ویډیو مقصد د چا روزګار خرابول نه دي، خو چې کوم روزګار والا خلک دي هغې له هم لږ احساس پکار دی چې آیا موږ خیر خورو که شر خورو. تاسو روزګار کوئ، صفا سوتره طریقې سره کوئ، پلیټونه په نلکه باندې یا په تازه اوبو بیا وینځئ. دغسې پلاستیک لوښی مه استعمالوئ. په پتیله کې چې سوپ پوخ شي په هغه پتیله کې راوړئ یا بله پتیله کې منتقل کوئ. صفایي سوترایي خیال وساتئ چې کوم اجزا دي، کومه غوښه، چکن یا سبزیانې پای کې استعمالیږي، صفا سوتره وي، تازه وي، څه کیمیکلز پکې ایډ نه شي. ګورئ د بازار سوپ چې کوم وي ډېر زیات ټینګ وي، چمچ نه راپرېوځي نه، که تاسو نوټ کړئ. دغه سوپ تاسو کور کې تیار کړئ، مضر څیزونه پکې مه اچوئ، بیا وګورئ هغه به هغه شان نه وي، هغه به ډېر نری وي. نو دا فرق دی. او که چېرې تاسو له سوپ نه بغیر ګزاره نه کېږي، ښه خبره ده، سوپ استعمال پکار دی، یخنۍ استعمال پکار دی په ژمي موسم کې، داسې سره ډېر زیاتې فایدې ملاویږي. خو تاسو صفا څیزونه راواخلئ، سبزي راواخلئ، چکن غوښه راواخلئ او صفا سوتره مساله خپله جوړه کړئ او په خپل کچن کې د خپل نظر لاندې ښه ښکلی سوپ ځان ته تیار کړئ. نو صحت هم دی، په خوله به هم ښه لګي، فایده هم درته رسي او نقصاندې اثرات نه هم ځان تاسو بچ کو. امید دی دا ویډیو به تاسو مثبت طریقې سره اخلئ. همدغسې معلوماتي ویډیوز که تاسو کتل غواړئ زما د چینل ډاکټر شبیر پښتو سبسکرایب کړئ. په دې چینل زه مستند معلومات شیر کوم، انشاءالله تاسو فایده کیږي. دا ویډیو خپل ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی ته هم فایده وشي. ډېره مننه. الله حافظ.